د ډیرو مو د وړې په اوږو جنازې په دې چم کې همیش وي د سړو جنازې. اوس دې خاوره کې خلک جنازو سره عادت شول. دوی وکړي د درنو درنو شملو جنازې. او د ارګ تر چار چاپېره زموږ ژبه وژل شوي وتلې له دې ښاره د پښتو جنازې. او د ډیرو مو د وړې په اوږو جنازې. هلمند یې په قسمت کې رسېدلی دی عالمه راوړي ترې هره ورځ د کونړو جنازې. د ډیرو مو د وړې په اوږو جنازې. یوه ورځ به زموږ جنازه هم په اوږه یوسي. موږ وکړې د ښایسته ښایسته زلمو جنازې. د ډیرو مو د وړې په اوږو جنازې. په دې بدرنګ وطن کې نوره مزه نشته چې وتې تې اشنا د پسرلو جنازې. شهید شو په وطن ملګرو ما ورسره ښخ کړئ. ژوندی زړه خجالت پاتې کېدو جنازې. اخره پورې دا جهالت نه به وي ملګرو ورکېږي له دې خاورې د تیارو جنازې. شاعر خلیلزی وایي چې اسلام چېرته قایم وي په هغه ځایه ماله وکئ څو جنازې. د ډیرو مو د وړې په اوږو جنازې په دې چم کې همیش وي د سړو جنازې.